دي شیو کنه په خو زمانه کې یو سړی وو ډیر زیات دیندار وو د دین کارونه مارونه به کول چلو بھائی دیکھو اپنے کیا کرتا ہوں بانگونه به وی هر مانزه د پاره ولا چې خصه نیک کار وابه کو ډیر نیک سړی وو ٹھیک ہے جی د دې و جنې خو خوشو د دې و جنې خو خوشو هغه جنې و اندوا د پخ شته ولې ګلا جنې و د شرط کې خو چې لکه تو زما سره وعده کې ٹھیک تا خطبہ کہ اسلام بپری دی بیکار ہے بھیا میں تو ٹوٹ گیا اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی ہاں ابھی بجا آئے گا نا بھیڑو جو پدک ٹیم کے دیکھا جی لکار ورکڑ لے چلا کہ دا سنگ سڑے دت سے مانا پارے دن پری خو دو جو خزی نیو کرلا نبلا کرلا چوڑا کی راگست دوری دا سامانی تی سرد آگو کٹ کرے دے پدی کی سڑی چلی کلی دیو اے خدا یا باکا دن دن لڑا و خن خن لڑو I'm gonna get you, walk the back, set the team, my life, I'm gonna get you.